د خیبر ضلع لنډ کوتل تاثیر سره تعلق لرونکو ځینې ځوانانو لیکوالانو په خپل علاقه کې د خیبر کتابتون په نوم اولنی اولسي کتابتون پرانستای. دغه کتابتون د لنډ کوتل یا لوړګي بازار د یوه نوې ودانۍ په درېیم چت کې پرانستای شوی، چاته چې د سیمې ځوانانو، مشران، لیکوالان او د مطالعې مینوال خپل د خوښې یا ذوق کتابونو او مجلې لوستلو لپاره ورځي. ځایي ځوانانو، لیکوالانو، یوسف بهیر، برکت شینواري او فضل واحد په شمول دوی تر دغه دمې دغه اولسي کتابتون له د اولس په مالي مرسته او د خپل جیب نه تر اوسه د 200 نه زیات کتابونه او مجلې راجمع کړي. دغه کتابتون را جوړولو او د خپلو ملګرو هڅو په حق له ځوان لیکوال او د ګورنمنت ډیګري کالج ډنډ کوتل د کمپیوټر ساينس او محصل فضل واحد یي. دا لایبرری چې زمون ځوانانو برکت شینواري، حسینو زهیب د سرتاج امین د نور داس کوم ملګری دا غو سوچو دا سوچ مون بیا خپل مسجد د ځوانانو شاعران دي د کوم سماجی خلک دغه تم پېښ ک کینن چې دا سوچ خلکو خوخ ک مون سره ډیر مرسته وکړه په نقد کتابو شکل کې او دا سه نقد مرسته مون سره وکړه نو زمون له کوم د خو مون سره ډیر پازیټیو ایمیج مون له مثال پازیټیو پازیټیو اثرات مونږ رااله نو مونږ نورم د قوم نه او علاقې د خلکو نه مونږ دا تمه لرو چې مونږ سره به پوره پوره مرسته. که څه هم دا مهال په خیبر کتابتون کې د کتابونو شمیره څه ډیره نه ده، خو بیا هم د سیمې ځوانانو لیکوالانو هڅه کړې چې هم د اول نه په دغه کتابتون کې د مختلفو موضوعاتو او ژبو کتابونه د مطالعې مینوالو لپاره کیږي. د دې په هکله د دغه کتابتون لایبرریان کبیر خان کبیر خان څوک چې په خپل هم یو شاعر دی یي. دا کتابتون کې موږ سره هر قسم کتابونه لکه حمزه بابا کتابونه موږ به دي دا څنګه نور د پښتو ادبي کتابونه دي، مذهبي کتابونه هم درته شته او فلسفي او ډېر قسمه کتابونه دي. د لایبرریان کبیر خان کبیر په وینا هسي خو دغه نوی اولسي کتابتون ته د هر عمر کسان د مطالعې لپاره راځي، خو دوی کې زیات شمېر د ځوانانو ده او هم دغه سی ځوان کامل شینوار د دغه کتابتون په حق لایي. جی زه د دیو جراغلې ما چې دلته کې کوم مسودا نوای نسل ده د کتاب شعور لري او لبد مرغه دلته حالات د سوچ یا کتاب شتون نو مطلب چې چا به مطالعه کول غوښتل هغه ورته نه میلاده اوس د یوسف بهیر طرفه او د نور ځوانان طرفه چې کوم مونږ ته یو کتابتون چې کوم دی پرووایډ کړ مهیا یا کړ اوس چې کوم دی مونږ کوم ستونزې لرلې چې کتاب مشکلات هم لره چا به نه میلاده لیکن هغه مونږ حل شو لیکن دا به چې کوم دی یو قسم لا خاص را تغک شي. د یادونه ورته چې په لنډ کوتل کې د دین وړاندې په حکومتي مرسته د پښتو ژبې وتلي شاعر او د پښتو غزل بابا امیر حمزه خان شینواري د مزار سره په خوا کې هم یو کتابتون پرانستای شوی وو او تر اوسه وجود هم لري، خو د حکومت لاړه د خاص پاملرنې نه کې دوه لوجه د غلط اسانتیاوي د نش برابرې دي او تر اوسه دغه کتابتون لکم لایبرری هم نه دی مقرر شوی. داسې هم معلومات ترلاسه شوی چې د حمزه بابا په نوم را جوړ کړی شوی کتابتون نه ځینې نایاب کتابونه هم بې درکه شوی. دلوارګي ځوانان لیکوالان چا چې نوې اولسي خبر کتابتون پرانستای یي چې هغوی خواهشمنه دي چې خپل دغه کتابتون نور هم پراخ کړي او د کتابونو شمیره تر 10000 پورې ورسي. حکومت کې به چې د پښتو ژبې په شمول د انګریزي او اردو کتابونه هم شامل وي او د ادب ترڅنګ به د ځایي ځوانانو محصلینو ضرورت تر سره کولو لپاره د نصاب کتابونه هم پکې دي. دوی غواړي چې د یو جدید کتابتون په شان دي په خیبر کتابتون کې هم کرسي میزونه د بجلی سولر نظام او نورې اسانتیاوي ورکړي شي. ابراهيم شينواري، وایس اف امریکا، ډيوا، خیبر.